مراسم داوطلبی بازیکنان لیگ برتر کرکت کابل اینجا در تلویزیون جهانی آریانا. مسئولان شبکه تلویزیونی آریانا میگویند که آنان با پوشش دادن برنامه‌ها و مسابقات ورزشی میخواهند که ورزش کشور رشد کرده و آنان توانستند ورزش را به خانه‌های مردم برسانند. افتخار جان قهرمانی کابل پریمیر لیگ موک د کرکټ او همدارنګ د نورو لوبو په برخه کې د نشراتو مخینه لرو. یوازې دا نه، موږ د افغانستان لپاره هر هغه لوبه چې د خلکو لپاره حسین راوړي د هغه ټولو لپاره آریانا تلویزیون کار کړی دی. د ټولو لپاره یې هڅه کړې چې وکولی شي افغانستان خلکو ته سرګرمي او همدارنګ د خوښۍ شیبې برابرې کړي. که فوټبال دی، که کرکټ دی، که المپیکي لوبې دي، ټول یې په ښه کیفیت سره نشر کړي دي. اوس هم ډاډ درکوو چې دغه لوبې به په سم ډول هغه ډول چې د خلکو توقع له موږ څخه کیږي دا به خلکو ته رسوو. مسئولان لیگ برتر کرکت کابل میگویند که برای بازیکنان چانس بیشتری فراهم شود. د هغه ورکوو هغه لوبغاړي به ځان سره یو ځای کوو تر څو د دوی استعدادونو نه ټوله نړۍ خبره شي او هغه استعدادونه چې ځلیدلي دي هغه به زموږ سره په دې لوبډلو کې حصه وي تر څو جونیئر لوبغاړی او جونیئر لوبغاړی د سینیئر لوبغاړو تر تجربو ګټه واخلي او د افغانستان آینده تضمین کړي. در این برنامه نماینده کرکت بورد میگوید که آنان از بخش خصوصی که بر ورزش سرمایه گذاری کردند حمایت میکنند و باور دارند که برگزاری این لیگ برای استعدادیابی بازیکنان نقش مهم خواهد داشت. کیپیل پروس کالی دوی غوښتنه وه چې کیپیل مونږ کوو په ښه ډول سره کوو. کرکټ بورډ ورته ښه راغلاس وویلې او لاس یې ورته ورکړ. انشاءالله چې دا ځل له خیره سره چې مونږ دوی ژمنتیا وغه ته ګورو باور لرم چې له هغې نه په کیفیت او په هر څه کې ښه وي. مونږ ورسره پوره ملاتړ یو او دا ډاډ درکوو چې انشاءالله تعالی په هره برخه کې مونږ ته مرستې اړتیا وي نو مونږ به هغې نه دریغ نه کوو. این در حالی است که سال گذشته 5 تیم در این لیگ حضور داشتند اما امسال 6 تیم با هم مسابقه خواهند کرد. کرکت کابل و مالکان تیم هایی که در کنار ما هستند. دیر زیاده منه نه تاسو طول نرانو نه کل مادن